السلام علیکم سبو څلورم تاریخ دی لسمه میاشت جمعه اول دی 2025 کل شمالی وزیرستان شو کار پیوی بله ورځ پنځم تاریخ دی دوم ورځ دولکه اتوار ورځ د لسمه میاشت 2025 کل شمالی وزیرستان شو کار پیوی دا دوه ورځې کار پیدو شمالی وزیرستان شه د اول ورځ د دوم ورځ سبو په اول په ورځ څلورم تاریخ دی لسمه میاشت 2025 کل بله ورځ دوم په ورځ پنځم تاریخ دی لسمه میاشت 2025 کل شمالی وزیرستان شو کار پیوی کچا ټیکټ وی ابوظبی سعودیا بلزی تصیب یا دایس نه وکوچ د یوزی سابوتا بیا کار پیوی بیا سابو نشی وتای یا مثال بانی شچک بھی مورون انتظار کچھ کنا زو سابو لوڑ شنا ادا سابوتا انتظار نکو یا پشاور شوی دادا نن روزی چ وزیرستان ته دایسی ضروری چاره دا دوله دله چوی ها ابیا دا وزیرستان نه لوڑ شي بانی طرف تا کچر وزیرستان ته سی بی مورون ها پر اخشوی بیا دا وزیرستان ته لوڑ شي سابو بلاورس کار پیدو دا ویډیو د سره شیر کای چې خلک ته اندازا ولاږي خپل ضرورت و